السلام علیکم. زه یم ستاسو ورور د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. نن به چې کوم دی مونږ اوپو A12e چې کوم دی د هغې باره کې به زه تاسو ته څه خبرې کوم، د هغې باره کې به تاسو ته انفارمیشن درکوم. نو راځئ چې زه دا ویډیو سټارټ کوم. ویډیو سټارټ کوو، لومړی دا خبره کوو چې اوس ریسنټلی پاکستاني مارکیټ کې چې کوم دی اوپو A12e چې کوم دی نو دا لانچ شوی دی. خو دا په دې باره کې د خلکو ډېر بیډ کمنټس راغلي چې لکه دا موبایل په خپل پرایس کې چې کوم دی نو دا اور پرایس دی او دا ښه نه دی. د هغې مین خبره دا ده چې دی د نن نه 2 کاله مخکې 2018 کې اوپو A13 چې کوم دی لانچ شوی او زما ورور اخیستی و په 22,000 روپۍ باندې. دا د ما سره دی، اوس هم دا د استعمالي یا نو دا موبایل چې کوم دی په هغې وخت کې په 22,000 روپۍ باندې 2GB ریم او 16GB میموري و په دې کې. نو دا په هغه پرایس کې په هغه وخت باندې ښه ښکلی موبایل او ښه زبردست و، دا په مارکیټ کې هم چلېدله. خو اوس چې اوپو کوم A12e چې کوم دی لانچ کو نو هغه هوبهو بس هم دا شیپ دی، هم دا ډیزاین دی او هم دغه نوچ دی پکې 2018 والا، هم دغه سنیپ ډریګن پروسیسر او هم هغه هر څه هوبهو هم دا چې کوم دی نو د A13 په شان دی A12e چې کوم دی. موږ به اوس دا خبره وکړو چې اوپو چې کوم دی نو لکه دا څنګه سوچ دي لري، دوی وایي چې دا پاکستانیان چې کوم دي نو یا دې پوهېږي نه یا څه. خو دا راشي زموږ خلک هم چې کوم دي نو بس ډېر لکه دې ته نه ګوري، بس صرف ریم ته ګوري، میموري ته ګوري. نور خو لکه اوس دی کې اوس هغه خلک به په دې دوکه کېږي چې صرف ریم او میموري ته ګوري. اوس په دې پرایس کې چې کوم دی که تاسو وګورئ نو تاسو ته په مارکیټ کې اوس دا په 20,000 روپۍ باندې چې کوم دی نو A12e چې کوم دی نو دا تاسو ته نوی میلاویږي. اوس په دې پرایس کې تاسو ته د دې نه ښه موبایل چې کوم دی نو اویلیبل دی مارکیټ کې. تاسو کتلی شئ ریلمي C3 چې کوم دی، ریلمي C3 کې دا ده چې ریم خو دواړو کې یو شان دی، 3GB ریم به دې کې هم دی، په هغې کې به وي. خو دا ده چې هغې میموري 32GB ده او د دې 64 ده. خو دا ده چې هغه د دې نه ډېر ښه دی. په دغه کواسې ډسپلی وایز سره وګورئ، د هغې چې کوم نوچ دی کوم ډیزاین وایز وګورئ نو هغه د دې نه ډېر زیات ښه دی. بل چې هغې کې کوم دغه لګېدلی دی سنیپ ډریګن، په هغې کې چې کوم چپسیټ لګېدلی دی نو هغه میډیا ټیک هیلیو G70 دی. دا هم هغه چپسیټ دی چې دا په انفینکس نوټ 7 کې دی. خو دا ده چې هلته انفینکس نوټ 7 چې کوم دی نو هغه 6GB ریم 128GB میموري سره راځي، او دا چې کوم دی نو ریلمي C3 چې کوم دی دا موږ سره 3GB ریم او 32GB میموري سره راځي. اوس دا موبایل چې کوم دی دا مارکیټ کې لکه اوس لانچ شوی دی، خو خلک یې چې کوم دی لکه چې کوم ایکسپرټ دی دې باره کې دا دغه کوي چې لکه دا موبایل په دې پرایس باندې ډېر ګران دی. خو ګران ځکه دی چې هم هغه چې کوم دی نو آوټډیټډ پروسیسر او چې سنیپ ډریګن چې کوم دی نو پکې 450 سنیپ ډریګن دی، او انډرویډ چې کوم انډرویډ ورژن چې تاسو ته د دې 8.1 اوریو انډرویډ به دې کې لګېدلی. نو اوس چې کوم دی چې کوم موبایل راځي نو اوس چې کوم ریسنټلی لانچ کېږي هغه کې انډرویډ 10 سره راځي. بل دا اپګریډیبل هغه هم پکې نه دی ورکړی، همدغه 8.1 اوریو انډرویډ دی. 4230 mAh د دې بیټري ده د A12e، او فاسټ چارجنګ هم دا نه سپورټ کوي. اوس چې کوم راځي نو هغه چې کوم دی نو 5000 mAh بیټرۍ سره راځي موبایل چې کوم دی په دې پرایس کې، او هغه فاسټ چارجنګ هم سپورټ کوي. بل دې کې زه تاسو ته وایم دې کې اوس دا ډبل کیمرا هم هغه شان دی، A12e چې کوم دی نو هغه شان داسې ډبل کیمرا ده پکې، او 13 میګا پکسل مین کیمرا ده، او 2 میګا پکسل چې کوم دی نو دې کې ډیپ سینسر دی، او دغه چې کوم دی نو سیلفي چې کوم ده نو دغه 8 میګا پکسل ده. نو چې هر څه ته وګورئ نو هغه هر یو شي چې کوم دی نو د دې بس هغه آوټډیټډ دي، هغه زاړه هم هغه نوچ تاسو وګورئ چې داسې وګورئ دا غټ نوچ چې که نه نو لکه دا په 2018 کې چې کوم دا فون و دا په 22,000 روپۍ باندې دا اوس چې کوم ویرینټ چې دا A13 دا 2GB ریم 16GB میموري ده، نو په 2018 کې دا ویرینټ چې کوم دی په 22,000 دا موږ اخیستی دا موبایل، دا په هغه ټایم کې ډېر ښه موبایل و. خو اوس چې کوم دی نو د دې چې کوم A12e لانچ کړی دی نو دا نه دی صحیح، دا په دې پرایس باندې دا اور پرایس دی. دا موبایل چې کله لانچ شوی نه و پاکستاني مارکیټ ته دا راغلی نه و، نو زما دا خیال و چې کیدای شي دا دې موبایل دا لانچ کوي، خو کیدای شي دا دې په کم پرایس کې لږ دا په 15-16 کې چې کوم دی دا لانچ کېږي. خو هلته دې په سپیسیفیکیشن هم چې کوم دی نو ټول هغه کم دي، هغه صحیح نه دي، او چې کوم پرایس یې ورکړی دی نو هغه هم اور پرایس دی. نو زه خو دا موبایل خو زما بالکلي نه دی خوښه A12e. اوس تاسو دې باره کې څه کمنټ کوئ، تاسو دې باره کې چې کوم دی څه رایه لرئ نو هغه تاسو ما له ویلی شئ.
او تاسو ته زه وایم په دې پرایس کې اوس ریسنټلی پرون چې کوم دی نو ټیکنو سپارک 5 هم لانچ شوی دی هغه هم کوم ډېر بهترین چې کوم دی نو د هغه دی لکه په خپل پرایس باندې لکه داسې په مارکیټ کې ښه نه ښه موبایل شته خو په دې 20 پرایس کې چې کوم دی 20,000 کې په دې کې چې کوم دی نو هغه کې ډېر ښه فیچر دي 4 جی بي ریم او 64 جی بي میموري ده پکې او 4 جی بي ویریانټ هم پکې شته هم په دې پرایس کې کنه او دغه شانتي نو انفینکس نوټ 7 لایټ هم موږ ته په دې کې ملاویږي او دغه شانتي ټیکنو کې 15 هم موږ ته ملاویږي نو داسې ډېر موبایل موږ په دې پرایس ټیګ کې چې کم دی نو د دې نه ښه پرایس باندې ملاویږي نو تاسو چې کم دی تاسو خیر دی خپل البته کو تاسو خامخا غواړئ چې مونږ نه اخلو بس اوپو به اخلو اوپو زموږ وخت یو ښه برانډ دی داسې واغسې نو بیا صحیح ده بیا تاسو دا ویریانټ بیا هم زه وایم چې تاسو دا ویریانټ واخلئ بیا دې نه چې کوم زه تاسو ته ووایم په دې پرایس کې تاسو ته چې کوم دی نو A5s چې کوم دی هغه ملاویږي هغې کې 3 جی بي ریم دی 32 جی بي میموري ده بلکې هغې کې فنګر پرنټ هم شته هغې کې فنګر پرنټ هم نه دی نو تاسو خیر دی که بیا اخلئ نو هغه واخلئ او نور چې تاسو څه کمنټ دي بل تاسو ته ووایم چې اوپو یو ډېر وخت وشو چې دوی په دې کم انټري لیول دی او بل چې کوم میډ رینج کې چې کوم دی نو دوی یو داسې فون راونه باسلو چې هغه د نور سره کمپټیشن وکړي اوس خو چې کوم دی نو دا 20,000 پرایس چې کوم دی او د 20 نه والا 30,000 دا خو چې کوم دی دې کې ډېر زیات کمپټیشن روان دی بل په دا پرایس چې کوم دی کې چې کوم دی نو دا سټوډنټان چې کوم دی نو دوی خپل پاکټ منی چې کوم دی نو د هغې حساب سره دی موبایل اخلي نو لکه دې پرایس کې موبایل خلک ډېر اخلي نو که اوپو غواړي اوس نو دوی به داسې موبایل روباسي چې کم از کم د هغې سره د نورو برانډ سره دوی مقابله وکړي کله چې اوپو چې کوم رینو سیریز دی کله سټارټ کړی دی نو اوپو چې کوم دی نو دوی ښکته پرایس ټیګ کې چې کوم دی نو دوی موبایل یې صحیح نه لانچ کوي نو اوپو له پکار وي چې دې باندې لږ کې کار وکړي اوس چې کوم دی ستاسو دې باره کې دې فون باره کې چې څه رایې تاسو ما له کمنټ سیکشن کې ویلی شئ ستاسو چې سب کوېسټین تاسو ما له کمنټ سیکشن کې ویلی شئ او زه به ستاسو له چې کوم دی نو ښه مشوره در کوم زه د اوپو برانډ چې کوم دی د دې خلاف نه یم اوپو ډېره ښه کمپني ده ډېر ښه موبایل چې کوم دی نو دوی اوس اوس چې کوم دی نو دوی لانچ کوي او چې کوم دا لو چې کومه کټګري دا میډ رینج چې کوم دی نو په دې کې ډېر وخت چې دوی چې ښه موبایل دی کوم دی نو دوی نه دي لانچ کړی نو تاسو چې کوم دی دې باره کې څه رایې لرئ تاسو ما له کمنټ سیکشن کې ووایئ تھینک یو فار واچینګ دس ویډیو والسلام